ملک سیاسی گرما گرمی پر عروج د حکومت اپوزیشن تر منځ ډډ لاک برقرار موجوده حکمرانانو د دروغو په وعدو لس گمراه کړی دی د حکومت غلطو پالیسیو له وجې ملک تباهۍ طرف ته روان دی د جی یو آی شورا اجلاس ته د جمعیت الماء اسلام فی مشر مولانا فضل الرحمن وینا وایي حکومت د مذاکراتو موجودګۍ کې دھمکیانې ورکولو سره ماحول خرابوي حکومت اپوزیشن په دې مجبور کړی چې سړکونو ته راوځي د جمهوریت بچ کولو لپاره ضروري ده چې وزیر اعظم کور ته لاړ شي پیپلز پارټي به ازادي مارچ کې پوره ګډون کوي د پیپلز پارټي چیرمین بلاول بھٹو اډیالا جیل کې د آصف علي زرداری سره ملاقات نه پس میډیا سره خبرې وایي عدالت آصف علي زرداری ته د طبي سهولیاتو ورکولو حکم کړی ولی حکومت په عدالتي حکم هم عمل نه کوي پاکستان کې د کمزوري حکومت لوجه بھارت د مقبوضه کشمیر خصوصي حیثیت ختمولو جرأت کړي وزیر اعظم د ټیپو سلطان جوړېدو خبرې کوي ولی یو قابل خواته میر جعفر او میر صادق ناستي د جماعت اسلامي امیر سینټر سراج الحق په حکومت تنقید وایي احتجاج د هر چا حق دی اپوزیشن خو وړاندې نه سړکونه بندوي خو په لومړي ځل حکومت په خپله سړکونه او ښارونه بندول غواړي سنجار خان کی قیادت میں عوامی نیشنل پارٹی کے کارکن اسلام آباد میں انشاءاللہ آزادی مارچ میں شامل ہوں اور اگر حکومت سیاسی کارکنوں کو پرامن احتجاج سے روکتی ہے ہم اس کی مذمت کریں گے بلکہ ہم اس کے خلاف بھرپور پرامن احتجاج عوامی نیشنل پارٹی بعد مولانا فضل الرحمن لخوا اعلان کړی شوی آزادی مارچ برخوی د این پی رہنما پخوانی وزیر اعلی حیدر خان ہوتی میڈیا سره خبرې وی احتجاج د هر وګړي آئینی حق دی که حکومت د مارچ ایسارولو کوشش کوي نو این پی بعد دغه ګام په ضد پرامن احتجاج کوي رہبر کمیټه کې د ناس سیاستدانانو هغه بیانیې ده کومه چې په جیل کې د قید لیډرانو ده د اپوزیشن بیانیې نه ثابته ده چې دوی سره عدالتونو کې ټرایل لپاره هیڅ هم نشته د اطلاعاتو لپاره د وزیر اعظم مشیر فردوس عاشقاوان په اپوزیشن تنقید وایي آزادي مارچ کې د مدرسې ماشومان سیاست لپاره استعمالولی کیږي ماں کو ماتھے کا جھومر سمجھتا ہوں اور میں فضل الرحمان سے درخواست ہی کر سکتا ہوں میں ان کے والد مفتی محمود سے تعلق رکھتا ہوں دارالعلوم تعلیم قرآن میں جب وہ آتے تھے اس وقت سے ایک تعلق ہے دا مولانا فضل الرحمان مونږ سره ښه تعلقات دي امید دی چې هغه سره به زموږ خبرې کامیاب شي د ریلوې وفاقي وزیر شیخ رشید وینا وایي حکومت د مولانا سره معاملات د خبرو اترو په ذریعه حل کول غواړي د حکومت خلاف جمهوری وسله استعمال کول زموږ آئینی حق دی زموږ پارٹی د اقتدارو کې نه ده د کال 2013 الیکشن کې دھاندلی شوې داسې با تر کومې برداشت کوو د جے یو آئی فی رہنما حافظ حمدالله نجی ٹی وی سره مرکه وایي جے یو آئی پارلیمنٹ ته پتلو نو راضی خو د اپوزیشن جماعتونو په وینا پارلیمنٹ ته تللی پاکستان پیپلز پارٹی صوبائی صدر ہمایون خان وائی دا پی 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 ٹول کارکنان با آزادی مارچ کے شرکت کی دا ملک خارجہ پالیسی ناکام شوے وائی دام روز ضرورت سیزن نرخونا دا غریب الست وسنا بہار شوی دا جے یو آئی آزادی مارچ خلاف درخواست لاہور ہائی کورٹ کے دسمات لپارہ مقرر میڈیا رپورٹوں وائی دا کیس سماعت با سبا جسٹس امیر بھٹی کئی مولانا فضل الرحمان الیکشن کے شکست نپس اس تمدرسو اصلاحاتو نا بچ کے دولا پارا مارچ کئی درخواست کے موقف درخواست گزار وائی مولانا دا دھرنے پنم خپلا آرمی جوڑا کڑے حکومت تے دا دھرنے مخنیوے اکھی
اسلام آباد آزادی مارچ نو لاندې د جمعیت العلماء اسلام مشرانو خلاف مختلف خارونو کې مقدمه درج کول شروع شوی. اسلام آباد شمس کالونی کې د آزادی مارچ په بینر لګولو پولیس دوه کسان گرفتار کړي، د 15 نورو خلاف مقدمه درج. کراچۍ کې هم د جمعیت رهنماو خلاف مقدمه درج کړي شوی. پاکستان مسلم لیگ ترجمانی مریم اورنگزیب حکومت لخوا د پی ایم ڈی سی ختمولو د اقدام غندنه کړې. نوی آرڈیننس مسترد، وای حکومت د اتوار پورس د غلو پشان پی ایم ڈی سی ختم کړې. یو کال کې ریکارډ 1,00,000 قرضه اخیستې شوې، فیکټریانې بندې او مزدوران بې روزګاره شوي، عوام مړ کېږي او حکومت روزانه نوې ډرامې کوي. سب سے بڑا مسئلہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے، تقریباً 20 ارب ڈالر کا خسارہ تھا جس کی وجہ سے ہمارے مسئلے ہوئے. ہم مسلسل اس کے اوپر زور لگاتے ہیں کہ ہم اپنی بزنسز اور انویسٹر کے لیے آسانیاں پیدا کریں. سب کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ میں 22-23 سال سے میں یہ کہتا رہا ہوں کہ کرپشن پاکستان کا سب سے بڑا پرابلم ہے. ادھر سے آپ سوچ لیں کہ یہ اربوں ڈالر ہمیں ابھی تک مل سکتے تھے ادھر سے، صرف اس لیے نہیں ملے بلکہ ہمارے اوپر فائن ہو گیا ہے کیونکہ اس کے پیچھے کرپشن. ملک کے سرمایہ کاروں تک سہولیات ورکول ڈیر ضروری دی، چتر کو میں ملک نہ کرپشن نے بھی ختم شوئے، ملک تا سرمایہ کاری ناراضی. دا وزیر اعظم عمران خان ہب کے دا چائنا ہب پاور جنریشن پلانٹ افتتاحی دستورے تا خطاب، وائی دا منصوبے لپارا با 60% کوئلہ تھر نہ راوڑا لیشی، منصوبے سر با 42.5 میگا واٹا بجلی پیدا کی گی. پاکستان توائی د معیشت خکول لپاره د قانونی طریقه کار په ذریعہ سخت اصلاحات و راوستو سره پخوانی مسئلے حل کی. د غورا مالی او اقتصادی صورتحال لپاره حکومت تا په صوبائی او افاقی کش تمرستی سیوا کولو هم ہدایات. د عالمی بینک او ایم ایف مشرانو واشنگٹن کے د خزانی مشیر عبدالحفیظ شیخ سره بیل ملاقاتونه. د خزانی مشیر اقوی تیرو دریو میاشتو کې د معاشی اشاریه بهترینه آگاه کړي. عبدالحفیظ شیخ عالمی بینک لخوا پاکستان ته په امداد ورکولو شکریا ادا کړي. وفاق د کراچۍ مسلې حل کولو کې خپل کردار ادا کول غواړي. صوبې د وفاق سره په شریکه کار کوي چې د سند وزیر اعلی کله هم غواړي د وزیر اعظم سره ملاقات کولی شي. د سند گورنر عمران اسماعیل وینا، پای د صوبې او وفاق ترمنځ مسلې به اسد عمر حل کوي. د جسٹس فائز عیسا خلاف صدارتی ریفرنس د ریفرنس اوریدنه کوونکي د سپریم کورٹ فل کورٹ بینچ یو ځل بیا تحلیل. د جسٹس عیسا وکیل لخوا په بینچ اعتراضات، د اعتراضاتو نه پس وتنی بینچ مات، په دریم ځل فل کورٹ بینچ جوړولو لپاره معاملہ چیف جسٹس پاکستان جسٹس آصف سعید خوسا ته لیږل شوی. بھارت لخوا د کنٹرول لائن خلاف ورزی او پاکستان د بے بنیاد دعوو نه پس د پاکستان لوی ګام. پاکستان اسلام آباد کې موجود ټول غیر ملکی سفیران کنٹرول لائن ته د بوتلو فیصله کړي. پاکستان د بھارتی ناظم الامور ته د ترهګرو پټ ځایونه په حق لا ثبوتونه غوښتلي. د خارجه دفتر ترجمان ډاکټر فیصل ونا، مقبوضہ کشمیر کے کرفیو پاتا اویائم امرز کے داخلہ کور پکور دا ہندی زواکون پہرا، کشمیری الس کورنوں کے بندیوان وادی دا جیل منظر پیش گئی. کرفیو لاک ڈاؤن لوجی دا جوان ہر شعبہ متاثرہ، دا ربون روپو کاروبار تزیان، سکولونوں کے تعلیمی سرگرمے معطل، لڑائی دا ہند پجبر خاموشی اختیار کرے، دا ہند لخوا دا بشری اکنو خلاف فرضی پوروج. بھارت مقبوضہ کشمیر کے خپل مقام نا لاس وینځلې. بھارت د کشمیر دا نړۍ پام لري کولو لپاره کله د دروغ آپریشن کوي او کله د ډسبندې موعدې خلاف ورزی کوي. د خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشی وینا، وای بھارت په هر میدان کې شکست سره مخ شوی.
پاکستان اور بھارت دکردار پر رادار ہے پرانے ستلوں پر مساویدہ رضا شوی ذریعے وائی پاکستان اور بھارت با پدری وشتم اکتوبر دکردار پر رادار ہے پر مساویدہ لاس لکھئی بھارت پاکستان لخواں یو یاتری پسر دشل ڈالر سرویس فیس فضولی تسلیم کرے پاکستان لخواں با ڈی جی برائے جنوبی ایشیا ڈاکٹر فیصل پر معاہدہ دستخط کئی افغان ٹرانسپورٹران لخوا د تورخم او پیخور تر منزا د چونگی چیک پوسٹونو ختم والا مطالبہ پا دا چیک پوسٹونو غنڈا گروپ والاڑوی کم چی دا ٹرانسپورٹران نا پیسے اخلی پیخور پریس کلب کے پریس کانفرنس پا وقت پائی زینی زائنو کی دا پولیس گاڑی ہم 1500 روپے پورے ٹیکس اخلی صوبائی حکومت تی دا ٹرانسپورٹرانو مسئلے حل کی د پیخبر ہائی کورٹ لخوا دا ایکشن ان ایڈ آف سیول پاور قانون په حق لا تفصیلی فیصله جاری دا ایکشن ان ایڈ آف سیول پاور آرڈیننس هیڅ قانوني حیثیت نشته داسې قسمه ریګولیشن دا انخلاف ورزی ده چې په کومو قیدیانو مقدمې نشته هغوی دې په فوري توګه رها کړی شي د پیخبر ہائی کورٹ فیصله لکی مروت کے دا پولیو یو بل کیس رپورٹ دا کوٹ کا صاحب جان اسی دن کے وہ میاشتو معشومی کے دا پولیو وائرس تصدیق دا جنوبی وزیرستان نا لکی مروت نا دا راغلی کورن ہے دا یہ وشتو میاشتو معشوم کے ہم دا پولیو وائرس اندیخنا دا کوہستان ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افسر نواب علی قتل کے ککر نہ ملزمان گرفتار کرے شوی مقدمہ کے دا نامزد مقامی ایم پی اے گرفتار لپارا چھاپے جاری دی دا خیبر پختونخوا وزیر اطلاعات شوکت یوسف زئی وینا وائی دا ڈی ای او کورنہ تا دا شہید پیکج ورکول لپارا پورا پورا کردار ادا کوم دا خیبر پختونخوا سرخار پہ خبر پر شمول ٹولہ صوبہ کے دا ڈاکٹرانو ہڑتال روان لوجہ غریب الجوان مرگ حال شوے پرن زختار و غنتنونو کے زیر علاج مریضان وائی حکومت اور ڈاکٹران زمونگ جوان سرا لوبے کئی دوانا ڈلے دے خبر اترے زر حل کی د صوبے نور برخ پشان مردان کے ہم دا ڈاکٹرانو ہڑتال جاری دا ایمرجنسی نے علاوہ ٹول سروسز بند مریضانو تا علاج معالجہ کے سخت استنزے غریب الس پا پرائیویٹ کلینکوں کے پا علاج قبول مجبورا دا پیخبر خارنا چاپیرا تاریخی فصیل 2000 کالا پخوانے تاریخ لری تاریخی دیوال وجود پا ختمے دو دے پا دیوال تیرو دیرش کالونا دا قبضہ مافیا راج او دا انتظامی بے خورینا وجہ دیوال پا مکمل توگا تباش ہوئے دا پیخبر تاریخی دیوال پا حقلا ریپورٹ بلیٹن برخا ملک کے دس روز ارو پا قیمت کے اوزل بیا اضافہ دا یو تولی سرو زرو قیمت دا دری سو روپو اضافی نفس ہوا اتیازرا دو سو ترسی دلے دا لس گرام سرو زرو قیمت دا دو سو ہوا پنزوس روپو اضافی سرا سلو رویازرا ہوا سو آش پیتر روپے شوئے قومی ٹیم ہیڈ کوچ اور چیف سلیکٹر مصباح الحق لخوا دا آسٹریلیا خلاف دا ٹی ٹوینٹی اور ٹیسٹ سکواڈ اعلان بابر اعظم دا ٹی ٹوینٹی اور اظہر علی دا ٹیسٹ کپتان مقرر عماد وسیم آصف علی فخر زمان حارث سہیل افتخار احمد عماد وسیم عابد علی اسد شفیق خوش دل شاہ عمران خان سینئر محمد عباس ہم شامل امام الحق شاہین شاہ افریدی اور یاسر شاہ ہم دا سکواڈ برخا چیف سلیکٹر مصباح الحق وائی دا آسٹریلیا دورہ ڈیرا مہم ادا دا آسٹریلیا ٹیم تا ماتے ورکولو یو لار دا چکامی ٹیم طوفانی کرکٹو کی سرفراز احمد دا خراب پرفارمنس لوجہ دا ٹیم نا باہر کرے شوے اور ڈومیسٹک کے غورہ کارکردگی خودلو سرا ٹیم تا واپس کے دیشی شاہین آفریدی ٹیسٹ ٹیم کے شامل دے حسن علی انجری لوجہ دا ٹیسٹ او ٹی ٹوینٹی دوارو ٹیم نا باہر شوے
کپتانے لوجی دا بابر اعظم بیٹنگ متاثر کے دلشی بابر اعظم دا ٹی ٹوینٹی ٹاپ بیٹسمین دے پی سی بی لخوا آغا دا ورکوٹی فارمیٹ کپتان جوڑول غلط فیصلہ دا دا کامی ٹیم پخوانی کوچ جاوید میاداد وینا وائی دا آسٹریلیا خلاف سیریز لپارا سرفراز کپتان و بابر اعظم نائب کپتان جوڑول پکارو د نیشنل گیمز مشال جمرود ته رسیدلی صحیح خلکو انتظامیې لوبغاړو منتخب نمائندګانو لخوا د میلمنو تود هرکلی میلمنو ته روایتي پګړۍ هم په سر کړی شوې میلمنو ته روایتي خوراکونه هم پیش کړی شوې د بنگلہ دیش کډوالو کیمپونو کې مشتا په زرګونو روهنګیا مسلمانانو ته بنگال سمندر کې یوې جزیرې ته په منتقله آمادګي ظاهره کړې په دغه جزیره کې څو واري سیلابونه هم راغلي میانمار نه څلور اویا زره روهنګیا مسلمانان د بنگلہ دیش سرحدي علاقې کې پناه اخیستې وه د امریکې د دفاع وزیر مارک اسپر وایي امریکا او افغانستان کې د خپلو 1400 فوجیانو شمیره 8600 ته راکمی د افغانستان د 13 کلن جنگ د خاتمې وخت راغلی د امریکې او طالبانو ترمنځ د سولې مذاکرات معطل دي بنگلہ دیش کې په فیس بک گستاخانه پوسټ شیئر کولو باندې احتجاج په مظاهرینو د پولیسو ډزې دا ملای سلور کسان مړه 500 نور جوبل چارواکی وای پوسټ یو هندو کړي کوم سره چې د مذهب سپکاوی شوی ملزم د بنگلہ دیش سکیورټی چارواکو لخوا گرفتار د چیلی دارالحکومت سانتیاګو سره نږدې احتجاجي مظاهرې روانې مظاهرچیانو لخوا د کپڑو په فیکټری کې اور لګولی شوی نتیجه کې 15 کسان مړه فوج او پولیسو لخوا په مظاهرچیانو د انسو ګیس او لاټی چارج استعمال په لویو ښارونو کې د شپې په وختونو کې کرفیو نافذ او د ترکی د دفاع وزارت وای شمالی شام کې د جنگ بندی باوجود ملیشیا تلویب کې په ترک فوج حمله کړې په نتیجه کې یو ځوان مړ او بل جوبل شوی انټی ټینک او نورو وسلو سره ترک فوج په نښه کړی شوی وایي د ډزبندۍ لاسلیک باوجود د شل ځلونه زیات د ډزبندۍ خلاف ورزي شوي